د سپیشل مهربان او بخون کې خدای په نامه سلام درنولدونکو تاسو له شمشاد څخه تاوده بحثونه ګوري. د روسیې په مشرۍ د ډلیز امنیت سازمان تړون غونډه چې د آسیا مرکزی آسیا هیوادونه غړیتوب لري د افغانستان د امنیتي همکاري په خاطر ترسره سوې او هدف یې دا دی چې له افغانستان سره امنیتي همکاري ترسره کړي. بلخوا پوتین او د ترکیې ولسمشر اردوغان وایي چې په افغانستان کې وضعیت ښه شوی خو طالبان دې دا ځلې خپل تیر اشتباهات نه تکراروي. همداراز برېټانیا هم وایي د افغانستان وضعیت ورځ تر بلې په ښه کېدو ده او موږ دې ته چمتو یو که چیرې ضرورت وي خپل همکاري ته دوام ورکړو له افغانستان سره. د نن شپې باس مو هم د سیمې پر وړاندې د طالبانو ژمنې او د سیمې تشویشونه له افغانستان څخه دي چې په پروګرام کې راسره دوه تنه قدرمن مېلمانه دي، هر یو له امریکې څخه سیاسي شنونکی ښاغلی حبیب هوتکي او له مسکو څخه ډاکټر شیراسان حسن بل سیاسي کارپوه دي. تاسې ښه راغلاست، وایم په خیر الله پروګرام ته. مننه کوم هوتکي صاحب. ستاسو په نظر په اوس وخت کې د ډلهییز امنیت سازمان غونډه څومره مهمه ده د افغانستان دپاره؟ د افغانستان دپاره هره غونډه هره جلسه ډېره مهمه ده، ځکه افغانستان په اوسني شرایطو کې هر څه ته ضرورت لري، اقتصادي مرستو ته، امنیتي مرستو ته، سیاسي مرستو ته. نو دا غونډې چې کېږي او دا ځکه لکه ستاسو وویله اکثره هېوادونو مشرانو د افغانستان د اوسني رژیم چې راتلونکي رژیم دپاره خپله امادګي ښکاره کړې ده، دا یو ښه ځای دی او زه هم تر هغه ځای چې وینم په افغانستان کې د امنیتي چارې خو ډېر په ښه توګه سره روانې دي. د هغه ځای چې زه ځینې وختونه د کندهار د دوستانو سره تماس نیسم هلته خلک خوشحاله دي او بالکل امنیت دي. نو دا خو دغه غونډې اغېزه به څه وي د افغانستان پر روان وضعیت باندې هوتکي صاحب؟ دا به د افغانستان راتلونکي حکومت ته یو مشروعیت ورکړي، د افغانستان حکومت په تقویه کې ګټه به ورسوي، ځکه دا غونډې چې تاسې وویل او زه یې حورمه اکثره یې د افغانستان د اوسني اوضاع په تایید او د افغانستان د راتلونکي نظام د تقویه لپاره دي. کوم ډول همکاري باید په امنیتي برخه کې د مرکزي آسیا په عموم کې روسیه او دغه د سیمې هیوادونه باید له افغانستان سره ولري؟ دا تاسو پوهېږئ دغه د همسایه هیوادونه دي، موږ سره پولې لري، دوی هم د افغانستان د امنیتي وضع څخه څو موده مخکې نه ارامه وه، دوی ډېر نور فکرونه کوله. ول اوس چې وینې طالبانو دوی ته وعدې ورکړي دي او د وعدو سره هم مخ په امریکېدو سره روان دي. نو همسایه هیوادونو هر هغه هیواد همسایه هیوادونه د نړۍ نور هیوادونه که په اوسني شرایطو کې د افغانستان سره امنیتي مرستې کوي، ځکه د افغانستان راتلونکي حکومت یا رژیم دغه مرستو ضرورت لري. هغه پخوانۍ اردو خدای په مجموع کې پاشل شوې ده، هغه عسکري نظم د منځه تللی دي، که څه هم طالبان اوس کوشش کوي چې دغه نظم بېرته ټینګ شي. زه چې وینم دا اوس طالبانو عسکر یا هغه سربازانو ته وایست هغه ورځ په ورځ سره په عسکري لباس سره مجهز کېږي، په عسکري وسلو سره مجهز کېږي. نو زه فکر کوم چې هره مرسته چې د هر هېواد لخوا کېږي هغه د طالبانو او د راتلونکي حکومت لپاره مشخص نه ده چې باید په کوم ډول مرسته یا کوم ډول همکاري په امنیتي برخه کې وکړي. په عموم کې هر څه چې کېږي باید ترسره شي. خو به ممکن په اوسني زه فکر نه کوم چې طالبان دې خپل عسکر د روزلو لپاره منځنۍ آسیا ته ولېږي، او هغه په اقتصادي لحاظ دومره ډېر قوي نه دي. که ستاسې منظور ده دغه درو دا څو شرقي میانه یا منځنۍ آسیا د هېوادونو څخه وي، او کوم مقصد د دغه روسیې او چین او د نورو هېوادونو څخه وي، هغه کولی شي د افغانستان د راتلونکي اردو په جوړولو او روزلو کې ډېر نقش ولري، ځکه زموږ اردو پخوا امریکا را جوړه کړې وه، امریکا مرسته کړې وه. زه فکر نه کوم چې نور جنو د امریکا لپاره چانس ولري. تشویشونه چې شدي د سیمې د هېوادونو په اوس وخت کې له افغانستان څخه چې دوی د همکاري د امنیتي همکاري په ترسره کولو سره غواړي دغه تشویش رفع کړي؟ دې فکر کوم په دغه دې ته ګوري چې په افغانستان کې به سره کم یو راتلونکی دولت جوړېږي، که څه هم طالبان در بیرونی فشارونو لاندې دوی مجبور شي چې داسې یو دولت یا داسې حکومت جوړ کړي چې په هغه کې د افغانستان د ټولو قومونو د ټولو احزابو د ټولو ولایاتو نمایندګان هلته حاضر وي او هلته ګډون ولري. ولې بیا هم همسایه هېوادونه پوره مطمئن نه دي چې د افغانستان راتلونکي به څنګه کېږي، هلته به آیا کورني جنګونه شروع کېږي، آیا هلته به
یو منظم مستحکم حکومت راځي. ډېر بېلېږي چې د افغانستان څخه بیا هغه پخوانۍ جنګي ډلې د القاعدې او د داعش په نامه سره هلته رشد ونه کړي او دوی ته خطر پیدا نه شي. که څه هم طالبانو امریکا او همسایه هېوادونو ته وعده ورکړې ده چې هېڅ یو عمل به د افغانستان د خاورې څخه پر همسایه هېوادونو باندې ونه شي، ولې بیا هم دوی تشویش لري. فکر کوم دغه تشویش به د وخت په چلېدو سره رفع شي. د تیرو اشتباهاتو یادونه کېږي د سیمې د هېوادونو لخوا، خصوصا د ترکیه او د روسیې له لورې. تیر اشتباهات یعنی څه چې باید هغه تکرار نه شي؟ خو دې اشتباه د هغه شل کاله د مخه چې طالبان په قدرت کې وه، طالبان په وخت تجربه نه درلودله، دوی په اکثرو حکومتي او سیاسي چارو باندې نه پوهېدله، هلته خلک وضع اورېدله، خلک ازادي سلف ولې د نورو هېوادونو سره اړیکې بېخي پرې وې، هېڅ چا هغې له دوو هېوادونو څخه لکه پاکستان او عربستان سعودي او امارات متحده نور هېوادونو افغانستان په رسمیت ونه پېژندي. ایله چې همدغه و چې طالبانو هغه بینالمللي مقررات بېدي قوانین احترام نه کاوه. دغه علت و چې د همسایه هېوادونو اوس کوښښ کوي چې افغانستان راتلونکي حکومت چې طالبان مشري په غاړه ولري د نړیوالو قوانینو ته غاړه کښېږدي. په افغانستان کې د ښځو حقوق، د مطبوعاتو ازادي او داسې نور مدني فعالیتونه دې ته اجازه ورکړي. زه فکر کوم دغه شی دی چې نړیوال ډېره مننه کوم. بېرته راګرځو تاسو ته هوتکي صاحب. ډاکټر صاحب، اسان ستاسو په نظر دغه غونډه چې د افغانستان سره پر امنیتي برخه کې د همکاري لپاره ترسره کېږي، د روسیې په مشرۍ څومره مهمه ده؟ غونډه خو د روسیې په مشرۍ د مشترک المنافع هېوادونو د مشترک دفاع یو تړون لري دوی، او د دغه تړون غونډه چې جوړه شوې ده د افغانستان د سره د امنیتي همکارۍ په باب باندې. اکثره داسې غونډې مخکې هم جوړېدلې او مخکې غونډې په تشویش کې په دې وې چې معلومه نه وه چې سرنوشت به څنګه شي د افغانستان، خصوصا دوی په شمال کې د داعش د ډلو د ځای په ځای کېدو نه ډېر زیات په تشویش کې وو، او همیشه به یې دا خبرې یادولې د طالبانو سره هم چې د طالبانو نه دغه ګرنټي واخلي یا دا ډاډ ترې واخلي چې دوی به د داعش سره جنګېږي. اوس داسې شایعات شته دی چې څونه دقیق دي او یا نه پوهېږم چې د افغانستان په شرقي حصو کې په کونړ کې په ځانګړي ډول د ننګرهار په بعضې حصو کې په لغمان کې داعش بیا سر راپورته کړی دی، او کېدای شي چې دا رشد وکړي شمالي ولایاتو ته او هلته هم دغه داسې نقاط موجود دي. د طالبانو په راتګ سره څومره د سیمې د هېوادونو دغه تشویش چې مخکې دوی درلودل له داعش او ځینو نورو ترهګرو ډلو څخه نن رفع شوې؟ ګورئ، په زه فکر کوم چې په هغه تشویش کې چې دوی درلوده زیاتوالی کموالی نه دی راغلی. یوازې یوه خبره شوې ده چې دوی له طالبانو څخه یو معینه نگراني او ډار درلوده، هغه ډار یې راکم شوی دی، ځکه چې دوی فکر کاوه چې کېدای شي طالبان به د هغو نوي اومو کلونو په آخرو کې چې دوی د قدرت خاوندان شو او ډېر هغه څه یې وکړل چې د نړیوالو خوښ نه وو او افغانان هم ترې ناراضي وو، هغه څه به بیا تکرار شي. خو دغه یوه هفته چې طالبان په واک کې دي په ټول افغانستان کې، د هغه سسترو ډېرو غټو اشتباهاتو څرک نه لیدل کېږي، نو دوی هم یو رقم ته ډاډه ښکاري او فکر کوي چې طالبان به د دوی سره د هغو وعدو په کړنو کې په ځای باندې ودرېږي چې ویلي دي چې نړیوال. اما د روسیې د بهرنیو چارو وزیر هم دا خبره کړې او په دې وروستیو کې چې طالبان لوی فکر لري، دوی انحصار طلبه نه دي، نه دا غواړي چې دوی انحصار ترلاسه کړي. نو که د روسیې وزیر خارجه دا خبره کړې که نه کړې، دوی دغه ترویکا چې وه د هغوی مشترک دغه په همدې و، فیصله یې په همدې وه، او پوهېدل په دې باندې چې دوی د طالبانو سره یو معینه په اصطلاح یوه همغږي لري او د دوی سره لیدنې کتنې درلودلې. د دوو کالو په اوږدو کې د طالبانو نبض وکاته. رښتیا هم داسې ده چې طالبانو په هغه ډیپلوماتیکو روابطو کې چې په آخرو کې د
دغه دریو هیوادونو سره وپالل او دوی خانې کړل چې دوی هغه پخواني خلک نه دي. ښه لا تر اوسه پورې د طالبانو حکومت جوړ شوی نه دی او داسې چې دوی په رسمي ډول دوی د رسمي پیژندلې او یا بل داسې ستر اقدام ته لاس ور واچوي لا خبره دغه ځای ته رسېدلې نه ده. ولې دغه ډیپلوماتیکي ریشه درشي او تماسونه او اړیکې دا به بالاخره د دې باعث شي چې دوی اطمینان حاصل کړي چې په کابل کې یا په افغانستان کې. اما په څو ورځو کې چې طالبان افغانستان ته راغلي دوی واک ترلاسه کړی فکر نه کوي چې په ژر وخت کې قضاوت کولم بې انصافي ده، ځکه چې په کم وخت کې یو تحول چې رامنځته کېږي نه کېږي چې ټول توقعات پوره سي. نړیوال باید په همدې کچه چې دوی لویه توقع لري ولري که نه د اوس دپاره باید دوی توقع ولري. ګوره علیزه صاحب، دغه نړیوال هم چې په یو ډول دغه کې دي انتظار کې دي عام علت همدا ستاسې خبره ده. په داسې لنډو خبرو کې نه شي کېدی چې دستي په دستي یوه ډله وپېژندل شي چې دوی به آینده ته څه کوي. دوی به حتماً منتظرې څېړنې به کوي او د طالبانو د یو حکومت د اعلانه پورې به حتماً دوی منتظرې. زه فکر نه کوم چې لا تر هغې چې د طالبانو کابینه ته دغه شوې نه وي تکمیله شوې نه وي او طالبانو خپل سیاست علناً اعلان کړی نه وي، نو دوی به حتماً یو انتظار باسي او په رسمي پیژندنه کې به دوی یو رقم ته دغه ما د سوال هدف دا و اسان صاحب چې په دغه مره ورځو کې څومره کار چې سوی له دې نه د ډېرې توقع غوښتنه فکر نه کوي چې دا به ډېره بې انصافي. زه خو فکر کوم چې دغه څه چې شوي دي دا یوازې د امنیت په ساحه کې شوي دي او د هغه څه په ساحه کې شوي دي چې طالبانو وعده کړې وه چې دوی به عفه کوي، بل هېڅ شی شوي نه دي. طالبان په امنیت کې پخوا هم ښاغلي وو، هم برلاسي وو، اوس هم برلاسي دي. امنیت تامین شوی دی، مګر دا امنیت خلکو د ډار له کبله تامین شوی دی او که د طالبانو د خسړیتوب له کبله شوی دی. دا دوه خبرې فرق لري. دا به وکتل شي چې څه کېږي، ځکه ډېری خلک دا اوس هم له طالبانو ډارېږي او یو رقم ته په دغه کې دي، ځان غواړي چې یو رقم ته وساتي، ځان غواړي چې یو رقم ته پټ وساتي یا د تېښتې لاره غوره کړي. دغه فضا باید ختم شي. اما طالبان په بار وار غږ کوي چې موږ نور دغه صفه واوښته، تېره صفه چې موږ د انتقام په خاطر راوتلي، اوس د تفاهم او د خبرو د یووالي صفه ده. باید دغه ویره موجوده نه وي، راشي په ګډه سره کار کوو. دا بیخي دقیقه خبره ده، دا بیخي سمه خبره ده. اصلا سولې ته د رسېدلو او د ابرومند سولې خبرې په همدغه لحن باندې کېدی شي، په همدغه ډول باندې سولې ته رسېدګي کېدی شي چې خلک ډار احساس نه کړي او فکر ونه کړي چې ما ته به د پخواني ژوند له کبله چې ما د یو په یو رژیم کې په یو حکومت کې مې کار کړی دی، یا وزیر وم، یا معاون د وزیر وم، یا لوی لوی چارواکی وم، یا قومندان وم، او ما ته به پیغور راکول کېږي چې په اصطلاح تا د اشغال ملاتړ کړی دی او یا د اشغال په وخت کې خدمتونه کړي دي یا د خلکو وژلې دي. خلکو وژنه شوې ده، همدغه طالبانو هم دا کار کړی دی په دا حکومت کې چې خلکو دا کار کړی دی. اوس انساني او ملي روحیه دا ده چې یو بل ته سره تیر شي او په غېږ کې سره ونیول شي او فکر وکړي چې هغه پخوانی قومندان چې د دغه رژیم دپاره کار کوو، هغه رژیم اشرف غني نه و، نه کرزی و، هغه رژیم د افغانستان ملت و او هغه د افغانستان د ملت ګټې ساتلو. اوس د هغه خلک بېرته هم دا طالبان تنظیم کړي، که اردو وي، که پولیس وي، که امنیت ملي وي، هېڅ پروا نه لري چې طالبان اوږدې اوږدې ګیرې لري او هغه خلک یې نه لري. هغه خلک د دولت د منافعو او د ملي امنیت د ساتلو په او د افغانستان د ملي ګټو د لپاره په یو سنګر کې ودرئ خپل ملګري دي کې ډېره مننه کوم حسن صاحب. درنو دونکو اوس هم دمې ته ځو، بېرته راګرځو. بیا هم خیر الله. هوتکي صاحب، افغانستان د سیمې په کچه د کوم هیواد مرستو ته جدي اړتیا لري چې هغه د اوسني وضعیت سره سم اغېزناکه تمامېدلی سي؟ خو په مجموع کې افغانستان د ټولو همسایه هیوادونو او حتی د نړۍ د لویو هیوادونو مرستې ته ضرورت لري. افغانستان په اقتصادي لحاظ سره یو ډېر غریب او مسکین هیواد دی. که چیرې د دې هیواد سره د خارجي او بهرني مرستې او مالي کومکونه وجود ونه لري، نو افغانستان به ونه کړای شي چې د سوله راولي.
امنیت راولي. نو زیاتره زه فکر کوم چې ټول هیوادونه طالبان باید پوه شي چې د نړۍ د ټولو هیوادونو د غربي هیوادونو د امریکا د متحده ایالات او د همسایه هیوادونو سره لکه پخواني رژیمونه کې چې د مرحوم ظاهر خان او مرحوم داود خان په وخت کې وه باید داسې اړیکې ټینګې کړي او د ټولو مادي او وړاندیزونه مو چې شیدې طالبانو توتکی صاحب د سیمې او د نړۍ په کچه چې دوی هم په داخل د افغانستان هم په سیمه او په نړۍ کې هغه څه ترسره کړي چې هغه توقع کېږي یا هم د دوی د کامیابۍ لامل ګرځي؟ زما په نظر سره طالبان څلور عمده شیان باید وکړي او دا د دوی وظیفه ده. اول دا دی چې دوی باید په افغانستان کې د پراخ بنسټه مشروع قانوني او خدمتګار دولت یا حکومت د جوړولو لپاره هڅې وکړي او دا هڅې دې اوس پیل کړي دي. زه اکثره په ټویټر کې په فیسبوک کې او په نورو اخبارونو کې ویلم چې طالب مشران خصوصا د سیاسي دفتر غړي د پخواني چارواکو سره لیدنه کتنه کوي، د پخواني وزیرانو سره ګوري، د پخواني والیانو سره ګوري چې دا یو نیک کار دی او هغه جلبوي هغه په راتلونکي حکومت کې د شمول واجز نه اخلي. تر دغه څو لحظه وروسته په کندهار کې یو غونډه شوې وه چې په هغه کې د کندهار پخوانی والی او د مهاجرینو وزیر ګل آغا شیرزی چې په کندهار کې نفوذ لري دا هم د طالبانو سره یو ځای شو او غوټې بیعت وکړي. نو داسې کارونه که طالبان ادامه ورکړي. پخوانی ولسمشر ډاکټر غنی ورور احمد غنی احمدزی هم یو ځای شو طالبانو سره. خو غنی احمدزی دومره غټ سړی نه و، نه نظامي سړی و، نه داسې د واک سړی و، هغه یو منفرد شخص و، یو تاجر شخص و، خو د نوم په حساب سره ولې ګل آغا شیرزی په شان لکه او دا په کړ د ننګرهار والی او د کندوز والی پخواني والیان پخواني وزیران دغه هغه کسان دي چې دوی په افغانستان کې نفوذ درلودي یا نفوذ لري. د دغه کسانو جلبول او په دولت کې ونډه ورکول دغه زه په نیک پال ګورم. همدا ډول لکه څرنګه چې حسن صاحب وویل باید هغه ټول پخواني مامورین په هر رتبه او په هر مقام کې چې وه هغه وبخښل شي او هغه ته د کار زمینه مساعده شي چې د هېواد څخه ونه تښتي. ګل آغا شیرزی ته طالبان وویل چې تاسو باید دا ځلې بیا هم ځان بلدوزر ثابت کړئ په آبادۍ کې، فکر کوئ چې دی ته که چانس ورکړل چې دی به دغسې یو لقب بیا ترلاسه کړي؟ دغه لقب یې ورکړي و زه خبر شولم چې ده چې بیا د بلدوزر قرضه شاب شور کړي و او دی په دغه لقب باندې ډېر خوشحاله کېږي. کله زه کابل ته درغلی وم ما د سره کتنه وکړله او ده ماته په افتخار وویل چې ماته زبل بلدوزر یم او قاضي صاحب ماته دا لقب راکړی. دا په ټوکو تو یې مال ممکن دا بیا تا باندې یو مسخره جو کړي بار تر دا چې دا یو خبره راغله. نو دا زما منظور دا دی چې دغسې خلکو چې هغه نفوذ ولري جلب شي دا ښه کار دی او خلکو ته اطمینان ورکړل شي. خلک راسیم په ډېر تشویش او ویره کې دي. او نور وړاندیزونه مو په لنډه ووایاست چې بیا به بلې پوښتنې ته راسو. او په سوشل میډیا کې طالبانو فرصت باندې ډېر زیات تبلیغات کېږي، پخواني د شلو کالو ویډیوګانې نشریږي، د سختګۍ خبرونه نشریږي، سختګۍ غیر واقعي عکسونه چاپېږي. دغه مسایل باید طالبان په خپلو ابلاغیو او په خپلو خبرونو کې رد کړي. ما مخکې ویلي چې طالبان باید څلور کارونه په مخکې ځي. اول د پراخ مشروع قاعده وسه او قانوني حکومت چې د افغانستان خلکو د خدمتګار وي داسې دولت جوړول د دې لپاره لومړی کام دی چې مولا دوی په اخته دي. دوام د دې لپاره چې دوی جهاني مشروعیت پیدا کړي دا ډېره مهمه ده. که چیرې طالبان جهان په رسمیت ونه پېژني، که چیرې طالبان امریکا په رسمیت ونه پېژني، که چیرې طالبان همسایه هېوادونه په رسمیت ونه پېژني، طالبان به هېڅکله کامیابه نه شي. دغه د په رسمیت پېژندل ځانته شرطونه لري. دوی به د نړیوالو قوانینو ته غاړه ایږدي، دوی به د نړیوالو هېوادونو سره مناسبات جوړوي، دوی به د نړیوالو هېوادونو غوښتنې مني. نو دغه شی بیا د طالبانو دپاره چې په رسمیت وپېژندل شي ډېر کومک کوي. د طالبانو تر اوسه پورې کړنې تاسو څنګه ارزوئ؟ آیا بسنه کوي د دغه ورځو سره چې دوی څه کړي؟ دا غوښتنه سمو که نه باید زیاتې سی وای؟ زه د افغان په توګه چې نه د طالبانو په رژیم کې یم، نه په حکومت کې یم، نه علاقه لرم چې حکومت وکړم. ولې زه چې په کندهار چې زما د زیږېدنې ځای دی دغه تېره شپه ما خبرې وکړلې د ورور سره، د ولالګانو سره. تاسې باور کوئ چې دومره خوشحالي څرګنده کړله چې وي اندازه منتها دولتي کارونه په ټاپه ولاړ دي. خو زیاتره د امنیت څخه راځي. امنیت د خلکو لویه غوښتنه وه، د خلکو لویه ستونزه امنیت و.
کله چې امنیت راځي بیا نو دولتي کارونه شروع کیږي، تجارت هم شروع کیږي، خلک راجلبیږي. نو زما هیله دا ده چې د افغانستان دغه اسلامي امارات یا حکومت چې په راتلونکي کې جوړیږي، هر څه ژر دغه دولتي کارونه، بانکي کارونه، مالي کارونه چې خلک ډېر ورسره په تشویش کې دي، ډېر غواړي چې دا ډېر ژر شروع شي، نو بیا به هغه وخت موږ قضاوت وکړو. اوس تنها د امنیت مسله ده چې امنیت بیخي فکر کوم په ټول افغانستان کې عام تام برقرار دی او خلک هیڅ ویره او تشویش نه لري. نو وروسته نور کارونه د اقتصادي فعالیتونه او د سیمې هیوادونه د روسیې په مشرۍ د ترهګرو ډلو له موجودیت څخه ویره لري او وایي چې طالبان باید د دغو ډلو مخه ونیسي چې منځنۍ اسیا ته رانسي. طالبان به څومره په دې وتوانیږي چې دغه ډلو مخه ونیسي؟ زه چې د طالبانو په دغه څو ورځو کې د خپل نظامي قدرت وښود جهان ته، افغانانو ته، سیمې هیوادونو ته، چې دوی په ډېره لږ موده کې، زما په یادېږي چې پنځلس ورځې دمخه نیوز لیک وویله چې طالبان ممکن په شپږ میاشتو کې افغانستان ونیسي. بیا درې ورځې وروسته اعلان وکړي چې طالبان امکان لري چې په درو میاشتو کې افغانستان ونیسي. ولې موږ ولیدله چې طالبانو په یو ورځ یا دوه ورځو کې ټول افغانستان ونیوي، او ټول هغه کسان چې دوی پخواني مجاهدین ځان ته ویله یا جنګسالاران وو، هر څو چې وه چې دوی ډېرې غټې غټې خبرې کولې، ټوله وتښتېدله. نو زه داسې فکر کوم چې طالبان به وکړای شي چې د هر ډول تروریستي ګروپونه چې د نړۍ ته او سیمې هیوادونو ته ګواښ پیدا کوي، خطر پیدا کوي، دا به د دې به مخ ونیسي. طالبانو تقریبا د دوو کالو راهیسې د بهرنیو هیوادونو سره اړیکې ټینګې کړي دي، دوی چین ته، روسیې ته، ایران ته، ترکیه ته او داسې نورو هیوادونو ته سفرونه کړي دي. دغه دوه کالو په جریان کې دغه هیوادونو ته توجه ورکړي دي او دغه هیوادونو اوس په طالبانو باور پیدا کړی دي. زه فکر کوم چې طالبان به وکړای شي په دغه قدرت او قوت چې دوی په ټول افغانستان کې امنیت راولي دي، او موږ او وینو چې مخکې په ورځ کې اووه سوه اته سوه کسه هم د طالبانو لخوا څخه هم د حکومت لخوا څخه وژل کېدل، شهیدان کېدل، ولې موږ نن د یو نفر او دوه نفر شهیدان هم نه یو. نو که داسې امنیت طالبان په داخل کې راوړی شي، زه په دې متیقن یم چې طالبان به وکړای شي چې هم د ډاکټر صاحب شیرحسن، ستاسو په نظر د طالبانو ډیپلوماسي او بیرونی سیاست څومره کامیاب او تر دې دمه پورې چې دوی سفرونه درلودل او نن سیمه په دې قانع سوي چې وضعیت ښه ده او موږ همکاري کوو؟ علیزی صاحب، په دې کې شک نشته چې ښایي د طالبانو په هغو فعالیتونو او کړنو کې چې په وروستیو راوروسته دوو کلونو کې وکولای شو چې د یوې جنګي ډلې نه چې ټول جهان پسې خوله خلاصه کړې وه چې دا تروریستي ډلې دي، ځان په داسې یوه ډله تبدیل کړي چې حد اقل د نړۍ درې ستر هیوادونه جامع پاکستان، ښه پاکستان خو لا مخکې وو، چې د نړۍ درې ستر هیوادونه دوی د تروریستي ډلو په نامه باندې د دوی د یادولو سره احتیاط وکړي، دوی ومني، د دوی خبرو ته غوږ کېږدي او دوی ته بستر جوړ کړي د خپل پالیسۍ د دغه دپاره، د اعلان دپاره. زه فکر کوم چې د طالبانو د وروستي فعالیتونه، حتی د افغانستان د دولت چې ښاغلی کرزی صاحب او بیا ښاغلی ډاکټر صاحب اشرف غنی مشرانو د هغوی په پرتله هم غښتلي وو، دا ځکه چې هغوی دولت وو او دوی د دولت مخالفین وو او ټولو خولې خلاصې کړې وې چې دوی تروریستي ډله ده، مګر د تروریستي ډلې دپاره لاره خلاصه شوله او میدانو ته خلاصه صحنه ورته جوړه شوه، کنفرانسونه ورته ونیول شو او دوی د وزارت خارجه په یو په سطح باندې د سترو دولتونو د نمایندګانو سره دوی وکتل او دوی خپل پالیسی او خپل اطمینان نړیوالو ته ورکړ. دا لویه کامیابي وه. په دې کې د دې کامیابي راز په څه کې و ډاکټر صاحب؟ چې طالبان سره له دې چې په واک کې نه و، دوی نړۍ ته قناعت ورکړ، سیمې ته قناعت ورکړ، ولې حکومت چې هر څه په واک کې درلود وی نه سوی کولی؟ علتونه یې ډېر دي. هغه چې تېر شو، زه ډېره علاقه نه لرم چې تېرو باندې وغږېږو، اما د دوی پر توانایي که وایي، د طالبانو پر دغه توانایي چې دوی قناعت ورکړل. ښه، یو خبره خو دا وه چې د طالبانو هغه ډېر سرسخت مقاومت چې د امریکایانو په وړاندې وکړو، د ناټو د وړاندې په وړاندې باندې وکړو او د ناټو د نړیوالو د موجودیت څخه
هغه هیوادونه چې لکه چین او روسیا او ایران او پاکستان په دغه کې وو په تشویش کې وو او نه غوښتل چې دلته پاتې شي. د ناټو په وړاندې د مقاومت یوازنۍ قوه چې پاتې وه او اطمینان یې نړیوالو ته ورکوله شغه طالبانو، بله داسې قوه پاتې نه وه. د افغانستان دولت د هماغو په خوا کې وو او هغوی ته یې په جرأت نه شو ویلی چې زموږ نړیوال زموږ همسایګان ناراضه دي ووځئ. نه کرزي دا خبره وکولی شوله په جرأت باندې تر اخره پورې، نه اشرف غني وکولی شوله سره د دې چې هغوی په دې باندې پیدل چې زموږ همسایګان ناراضه دي. چین هم ناراضه دی، روسیه هم ناراضه ده، ایران هم ناراضه دی د دوی د موجودیت نه. خو چون د دغه دولت تأمینات له هغه خوا کېدل په جرأت یې نشو کولی هغوی ته ووایي. یوازنی څوک چې دا خبره یې په جنګ کې هم کوله او په سیاست کې هم کوله هغه طالبانو. ډاکټر صاحب، آخو بیرونی سیاست و چې دوی قناعت ورکړو، اوس په عمل کې چې دوی قرار لري په افغانستان کې دننه کوم اقدامات باید دوی ترسره کړي چې په عمل کې ثابته کړي نړیوالو او سیمې ته چې واقعا هغه څه چې دوی ویل نن په عمل کې هغه څه دي چې باور باید پرې وسي؟ علیزاده صاحب، زه به ډېرې خبرې نه کوم په دې مورد کې. یوازې یو کار که طالبان وکړي، یو کار هغه دا دی چې که تاسو ته معلومه وي د ډاکټر نجیب الله تر مرګه وروسته په افغانستان کې دغسې یو بې نظمي منځته راغله، بې انتظامي منځته راغله، بې نظامي منځته راغلله چې خلکو د قومي ټیکهدارانو چتر ته پناه وړله. یو څوک د هزاره په نامه پیدا شه او ټول هزارهګانې داسې را قانع کړل چې زه به ستاسې بلاګردان یمه، که زه نه یمه تاسې به تباه شئ. یو بل سړی د ازبکو بلاګردان شو او کوچنی خدای یې شو، بل سړی د تاجکو او بل سړی د پښتنو. که طالبان وکولی شي چې داسې یو رښتینی ملي مرکزي قوي مرکزي حاکمیت را دغه کړي، را ایجاد کړي او خلکو ته اطمینان ورکړي چې دلته هزاره هم په اطمینان کې ژوند کولی شي، دلته تاجک او ازبک هم په اطمینان کې ژوند کولی شي، د کوچنیو حاکمانو د کوچنیو ټیکهدارانو له بالا او چتر راووزی د مرکزی حاکمیت ملاتړ وکړي، دغه واحد مرکزی حاکمیت خپلو همسایګانو ته مور وپېژنئ او نړیوالو سترو قوتونو ته مور وپېژنئ، که ناقصو انتقاد پرې وکړئ، مګر باور ولرئ چې په دې مرکزی حاکمیت کې ستاسې برخه شته، ستاسې نظر ته انعکاس ورکول کېږي. دغه ستاسې حاکمیت دی، دغه ستاسې ملک دی، په تاسې ګران دی او ستاسې دپاره خدمت کوي. په هغه صورت کې به د قدرت کوچنۍ جزیرې چې دغه شل دېرش کاله د دې خلکو ته د سر په کاسه کې اوبه ورکړلې، دا به د منځه لاړ شي او خلک به شکر وباسي. عملا ډاکټر صاحب، دغسې یو څه روان دی طالبانو لخوا چې د مختلفو اقشارو یا جهتونو ته دوی غږ کوي چې راسي یو ځای سو، دا وطن موږ یوازې نسو جوړولی، په ګډه سره به یې جوړوو. فکر نه کوي چې له هغه خوا نه به مسؤلیتونه دوی ته هم راجع کېږي چې دغه موضوع ومني تر څو جګړه ختمه سي؟ بلکل دغه صدا خو تر اوسه پورې ما تاسو ته وویل چې دغه واک لکه پخوا چې موږ انتقادونه او یا پیشنهادونه دولت ته کول د اشرف غني په مشرۍ یا د کرزي په مشرۍ، اوس دغه پیشنهادونه طالبانو ته کوو، ځکه واک د دوی په لاس کې دی، اختیار د دوی په لاس کې دی. دوی کولی شي چې خلکو ته اطمینان ورکړي، دوی کولی شي چې خلک د ډار له سایه څخه راوباسي، خلکو ته ډار ورکړي چې دغه حاکمیت چې راځي په دوی کې به ټولو کې ستاسې برخه وي. خو داسې فکر مه کوئ چې که هزاره یې که مثلا که محقق وو نو هزارهګانو برخه به وي او که نه وو نو نه به وي، که دوستم وو نو د ازبکانو برخه به وي او که نه یې نه به وي، که عبدالله وو نو معنا چې د تاجکانو برخه به وي او که نه یې نه به وي. داسې نه ده، دی خود ساخته رهبرانو د دې خود ساخته رهبرۍ څخه دا خلک راوباسي او اطمینان ورکړي چې د افغانستان ستاسې دی، هیڅوک یې له تاسې اخیستلی نه شي. طالبان داسې نه ده چې یوازې پښتانه دي راغلي دي، طالبان یوه سیاسي ډله ده او دا سیاسي ډله خپل سیاسي فکر لري. په دې ډله کې هزارهګان هم دي، په دې ډله کې تاجکان او ازبکان هم دي، او که نه نو دا معنا نه لري چې دا ډله به راځي او په ټول افغانستان به حاکمیت کوي، حاکمیت به چلوي. دا د ټولو افغانانو مشترک کور دی. مننه کوم، بیرته راګرځه تاسو ته. هوتکي صاحب، ستاسو په نظر بریتانیا وایي چې اوس افغانستان ورځ تر بلې په ښه کېدو ده، وضعیت سم ده، موږ دې ته که چیرې افغانستان اړتیا ولري همکاري کوو، دوی ته څومره اړتیا افغانان لري چې د دوی همکاري باید له موږ سره واوسي؟
ما مخکې وویل چې افغانستان د ټولو هیوادونو همکاري ته ضرورت لري، نه د پښتنه د برتانیا. افغانستان یو بیچاره او غریب، او خصوصا دغه وروستي تحولات چې راغلل، افغانستان یې نور هم د بهرنیو هیوادونو ته اړ کړي. تاسو وګورئ چې افغاني مرستې چې د امریکا د متحده ایالاتو لخوا څخه په بلیون بلیون ډالرونه وسوله، هغه افغاني جنګسالارانو، افغاني واکمنانو په خپلو جیبونو کې واچولې، هغه په خپلو باغونو کې بهر ته ولېږلې. هغه څه چې باید د افغانستان د بېوزلو، کونډو، رنډو او نورو یتیمانو دپاره مصرف شوي وای، د هغو دپاره کور جوړ شوی وای، متاسفانه د پخواني جنګسالارانو، پخواني مافیا و خارج ته ویوړلې، د خپل ځان دپاره یې کورونه، بلډینګونه جوړ شول. نو هغه کومکونه چې راغلي چې د افغانستان ملت نه دي ورسېدي، په دې هیله چې طالبان وکړی سي د دنیا او د نړۍ کومکونه جلب کړي او دا د افغانستان د ملت لپاره مصرف کړي، د افغانۍ د افغانانو د آبادۍ، د افغانانو د افغانستان د ودانۍ لپاره مصرف کړي، دا توقع ډېرې کېږي. نه تنها برتانیا، هوتکي صاحب، که چیرې مشخص برېټانیا وغواړي له موږ سره همکاري وکړي، د دې کومو همکاریو ته موږ ضرورت لرو، یا په کومه برخه کې باید له موږ سره همکار پاتې شي؟ موږ په لومړي قدم کې فکر کوم طالبان په نظامي ساحه کې ځان متکي دي. دوی زیاتره په افغانستان ته د وروسته لپاره ذکر کوم چې دغه مادي او اقتصادي مرستې چې د افغانستان د معارف لپاره مصرف شي، د افغانستان د روغتیا لپاره مصرف شي، د افغانستان د خلکو د صحت او د افغانستان د خلکو لپاره د کورونو جوړولو لپاره مصرف شي، نو دغسې کومکونو ته ضرورت لري. یعنې زیاتره که موږ سره دغسې په دغه ساحو کې په اقتصادي برخه کې، په صحي برخه کې، د معارف په برخه کې او داسې نورو اړتیاو په برخه کې موږ سره کومکونه وسي، فکر کوم دا به زموږ لپاره ډېره مناسبه وي. او دا هیله ده چې دغه کچیرې نقدي مرستې کېږي لکه دپخوا په شان چې امریکا وکړې او په افغانستان کې مصرفېږي، دغه پیسې په واقعي سوق سره مصرف شي، د خلکو د چارواکو جیبو ته ولاړه نه شي، د دې څخه سوء استفاده ونه شي او د پخوا په شان سره دغه مرستې بې ځایه ولاړې نه شي. زما هیله دا ده چې دغه انګریزو یا انګلستان خپلې مرستې په دغه مختلف ساحو کې چې مایات کړې دي، چې د ژوندانه ټولو خواوو برخې نیسي، اقتصادي برخه، د معارف برخه، د ښوونې او روزنې چې دغه معارف دی، د روغتیا برخه او داسې نور، د مسکن او د کور په برخه کې. اروپایي ټولنه بیا وایي چې موږ په رسمیت نه پېژنو طالبان، د دوی دغسې یو پرېکړه څه تاسو باور څه دی په دې اړه؟ خو نو اوس ډېر ژر دی چې دغه هېوادونه تصمیم ونیسي چې آیا موږ افغانستان د طالبان په رسمیت پېژنو که نه پېژنو. د طالبانو څخه یو ډېر پخوانی تصویر وجود لري، او دا یوه خبره. او بل دا خبره ده چې دا اوس فعلا د یوې هفتې په جریان کې دومره تبلیغات، چې زد تبلیغات چې د طالبانو په مقابل کې په بهر کې کېږي، په میډیاو کې کېږي، ساختګي ویډیوګانې جوړېږي، دا هم دغه د نړۍ هېوادونه ګوري. مګر اوس دې پوه شوله چې طالبان افغاني طالبان نه دي، او طالبان هم ورځ په ورځ دغه ثابتوي چې دوی په افغانستان کې تعاون غواړي، دوی په افغانستان کې خدمت غواړي، دوی بله لار نه لري. او طالبان هم پوهېږي چې نړۍ دوی د پوکس لاندې نیولي دي، نو دوی کوشش کوي چې دغسې کارونه باید وکړي چې هغه نړیوالو دپاره قابل د قبول دي. موږ اوس پورې داسې یو حدیثه نه ده لیدلې چې هغه د طالبان د پخواني وزیرانو ته یا پخواني جنرالانو ته یا پخواني کسانو ته یو تکلیف یا مشکل پېښ کړی وي. دا خپله د نړیوالو لپاره قابل د قبول ده. زه په دې باور یم چې وخت به دغه اروپایي ټولنه هم ودې ته آماده شي چې افغانستان په رسمیت وپېژني. اوس خو درې هېوادونه چې دغه ځای زه فکر کوم چې چین و روسیه او ترکیه ده، دې هېوادونو فکر کوم چې دې علاقه مندل لري کله چې په افغانستان کې نوی مشترک حکومت دغه پراخ بنسټه دولت جوړېږي او په هغه کې د افغانستان ټول قومونه، ټول خلک، ټول اشخاص برخه اخلي، دغه درې هېوادونه په لومړي قدم کې په رسمیت وپېژني. هوتکي صاحب، تېرو باندې ډېر انتقاد لري د طالبانو د واکمنۍ، که څه هم ځینې شیانې ښه وو ولې انتقادات موجود وو. نن چې روسیا، ترکیه هم وایي چې باید دوی تېر ځلې اشتباهات بیا تکرار نه کړي، ستاسو په نظر په بیا ځلې راتګ طالبانو څومره له افغانستان څخه د اوسني وضعیت شناخت ترلاسه کړی، او بل د نړۍ د غوښتنو یا ملګري ملتونو یا په عموم کې نړۍ او سیمې څخه هغه شناخت لري چې په عموم کې غوښتنه کېږي او د یو ښه روابط په برخه کې ګټور تمامېږي؟ دا خو دوی د طالبانو اعمالو ته ګوري، د طالبانو اعمالو ته ګوري، شپې څه ډول اعمال سرته رسوي.
په لومړي قدم کې مخکې مو ویلي چې د یو مشروع قانوني او خدمتګار دولت زما هدف دا و چې څومره په اوس وخت کې په بیا ځلې راتګ کې طالبانو له نړۍ او افغانستان څخه په اوس وخت کې شناخت پیدا کړی چې اوس وضعیت سره مخ ته ولاړ شي. تاسو پوهیږئ چې طالبان د دوو کالو راهیسې د جهان سره په تماس کې دي. د افغانستان د پخواني حکومت ضعیفه خارجي پالیسي او د طالبانو ډېره قوي خارجي پالیسي طالبان و دې حالت ته ورسول چې نن د افغانستان کې د یو حکومت د جوړولو لپاره هلې ځلې کوي. د افغانستان ونیوي اوس د یو سیاسي حل لپاره هلې ځلې کوي چې نور د حکومت د سیاسي حل لپاره د لارې څخه مخته بوځي. نو زه فکر کوم چې طالبان په خپلو کړنو کې کامیابه دي. درست کړي چې ګورو که چېرې بیا د دې کړنې قابل د قبول نه وي، بیا انتقاد کوو. زه خدای د انتقاد شی نه وینم او نړیوال هم دا څه نه شي ویلی چې هغه جوړ وایي چې په دغه حساب سره به نو زه د افغانستان راتلونکی حکومت په رسمیت نه پېژنم. داسې کوم شی زه فکر نه کوم چې د طالبانو باندې ولري. طالبان خو په ټولو ساحو کې خلکو ته واضح ورکوي. نو تا یو شی دی چې طالبان تبلیغات نظر و مخالف دغه کسان چې طالبان باندې انتقادونه لري ډېر ضعیفه دي. زه په اکثر تلویزیونونو کې وینم چې طالبان نه اعلانیه نشري، نه ابلاغیه نشري، نه خلکو ته ډاډ ورکوي چې دا ډېر مهم دي. طالبان زما پېشنهاد دی دغه ملي تلویزیون چې دوی په لاس کې دی، دوی باید زیاتره پر خپلو کړنو باندې، پر خپلو اعمالو باندې رڼا واچوي، خلکو ته اعلانیه نشري کړي، خلکو ته ابلاغیه نشري کړي. هلته زه وینم چې ځینې ملای صاحبان چې ناست دي جیني مسایل مطرح کوي. زه دي چې هغه ته موږ احترام لرو، دا شان ضرور دي. ولې په اوسني شرایطو کې در هر څه مهم دا دي چې دوی خپل کړنې و دنیا ته وښيي، اعلانیه نشري کړي، ابلاغیه نشري کړي، خبرونه کړي، دا خپل امنیتي مسایل روښانه کړي. اکثره هېوادونه د روسو د طالبانو د اوسني کړنو څخه فکر نه کوم ګوره به خبر وي. د دې نشراتو تبلیغات ما په نظر سره چې ډېر ضعیفه دي. مننه کوم بیرته راګرځو تاسو ته. ډاکټر صاحب، شیرحسن کراسو داخلي جهتونو ته چې طالبانو له دوی سره خبرې شروع کړې د پخلاینې په خاطر، دلته ملا برادر په شمول طالب مشران راغلي تر څو دلته دغه اوسنۍ رامنځته سوې جنجال حل کړي د خبرو له لارې نه. دوی تر اوسه پورې څومره بریالي وو چې مقابل لوری چې اوس په مخالفت کې دوی ته قناعت ورکړي؟ لزه صاحب، د طالبانو هغه کړنې چې دوی راغلي دي کابل ته او د دغه سیاسینو سره ګوري، دا شریفانه خبره ده او دا د دوی د سیاست د پراختیا معنا لري. او زه ستایم ځکه دوی کولی شي چې ووایي چې تاسو ټول د اشغال په خدمت کوئ، لکه بعضې طالبان چې وایي، ما اورېدلی دي تاسو د اشغال په خدمت کوئ، موږ تاسو ته عفو وکړله او بس اوس راځئ نو کار کوئ. دغسې لحن په دغه نخ په درد نه خوري، ځکه چې تقسیم و د افغانستان له بده مرغه پنځه څلوېښت کاله تقسیم شوی دی. د یوې اشغال په خدمت کې دی، بلې د بل اشغال په خدمت کې دی، او بلې د استقلال دعوا لري، بلې بیا د په غلامۍ تورنېږي. له بده مرغه داسې راغلی دا زموږ برخه، داسې دا برخلیک مو داسې خراب دی. خو اوس یو دغه امید پیدا شوی دی چې بالاخره که شرقي دغه ښکېلاګر وو او که غربي ښکېلاګر وو، په دې پوهېدلی دي چې په ښې خلاصوي. نو طالبان په دغسې یو صحنه کې کامیابۍ ته رسېدلي دي او دا ښه خبره ده، سره د دې نه چې د دې نه ښه واریانتونه او ښه دغه هم موجود وو چې احتمالات هم موجود وو، خو هغه له لاسه وتلي دي. اوس طالبان صحنې ته راغلي دي، سره د دې چې زه پوهېږم چې طالبان یو عالم مشکل لري. ممکن خپل بر منځ کې داسې خلک وي چې د دغه ښه برخورد سره هم زدي وي چې دا بعضې مشران یې کوي، زید کرزي سره ګوري، عبدالله سره ګوري او د نورو سره ګوري، وایي چې راځئ مصلحت وکړو چې څه شی جوړو. زه که ووایم او طالب ته زما خبره رسېږي، مشرتابه ته زما خبره رسېږي، سم دم دي کینی ودې وایي چې دلته جنگ او په جنگ کې یوه خوا ماته شوې ده، سم مدمه ماته شوې ده. طالبان راغلي دي، حاکمیت یې په زوري کې په زارۍ نیولی دی. زه وایم اشرف غني ته دې مغږ وکړي، دغه د ده معاون چې دی صالح ته دې مغږ وکړي، هغه بل الکې د مسعود صاحب زوی چې دی هغه ته دې مغږ وکړي چې وه سړی جنگ منګ نه شئ کولی او د جنگ نه لافې مه ووایي، خلک هم متباه کوئ، راشئ اشرف غني ته دې ووایي چې راشي. دا اشرف غني ډیر مفید سړی دی. دغه طالبان دی وایي چې وروره ته جنگ دې کوو، اوس یوازې د هغه چا سره موږ مخالفت کوو چې جنگ ته ملاتړ دي.
اشرف غنی والا کې یا جنگو کې کرزای والا کې جنگو کې عبد الله والا کې د جنگ توان ولري دغه صالح هم والا کې د جنگ توان ولري او کی کوي هم دا سم کار نه دی راو دی بولی او د ټولو په شمول دی دغه دغه کابل کې چې دي اکثره مامورین او عالی رتبه خلک او جنرالان دوی وښ داری کې سانه ته نه راوځي د دوی افکه د اشرف غنی په ساته شي او یا اشرف غنی د ماوینونو په ساته شي بل اخر به خلکو اطمینان پیدا کړي چې دا طالبان ریښتینی هم یو ډاکټر صاحب د حکومت دی چې د چا نه ډاری دی احمد شاه مسعود زوی ویلی چې زه حاضر یم په هغه صورت کې چې ټول شمول حکومت رامنځته شي زه خبرو ته حاضر سم خو داسې یو حکومت ته نه چې هغه کې افراطیت زیات وي دغه دلیل څومره سم دی نو خو ښه وایي دا خبره خو ښه کوي دا خبره خو ښه کوي خو طالبانو پورې وسړه لري چې دا اطمینان د حتی د ماتاسته ویلې حتی اشرف غنی ته حتی د هغه معاونینو ته حتی هغه کارمندان چې د اشرف غنی سره تللي دي چیرته دي زه نه پوهېږم دوی ټولو ته اطمینان ورکړي چې ای زما یارانو تاسو ډارېږئ مه ولاکې هېڅ در باندې وکړو و بعضې داسې خبرې شته دی چې په آینده کې مثلا یو څوک ته جنګ ګواښ کوي د هغې قاطع مخه دې ونیسي هر څوک چې د جنګ ګواښ کوي قاطع مخه دې ونیسي خو که څوک سیاست کوي د سیاسي مخالفینو سره د طالبان غرض نه لري په دا سیاسي مخالفتونو کې ترقي او پیشرفت راځي اصلاح راځي د طالبانو اشتباهات په ګوته کېږي هیڅوک دې ته حاضر نه دی چې خپله ګناه خپله وویني مګر کله چې مخالف ورته انتقاد کوي دی په دې باندې پوهېږي چې زه د اشتباه سره مخ یم نو که طالبان دونه پراخه سینه ولري زه باور لرم چې داسې کوچني کوچني ځایونه چې څوک پکې پټ دي او غواړي چې د جنګ ګواښ وکړي دا بیخي په صفر کې او ډاکټر صاحب په لنډې راته وایه که هدف دا وي چې برخه موږ ته راکوي باید ومنل شي که څوک وایي چې برخه موږ ته راکوي د مسعود زوی برخه څه معنا ده مسعود زوی دې راشي پاچا دې شي که څنګه په واک کې شریک سي لکه پخوا چې و بدوی یعنی ځان ته خپل حساب وختله دا د واک شریکېدل بیا هغه سي وانډې ته جوړیږي چې لکه کرزي صاحب او اشرف غنی صاحب چې وکړل دا د واک شریکېدل نشته سیاسي و شریکېدل بالکل جرګه به دایریږي کابینه به جوړیږي هغه نه به د یو جرګې نه به هغه کابینه یو صلاحیت غواړي او هغه به کاری جرګي هغه به قومي جرګه نه هیڅ کله د حکومت دستګاه قومي دغه نه ده په دې کې شک نشته چې په هر قوم کې دغه خلک شته دی بادانشه خلک شته دی او هغه به راځي په حکومت کې به برخه اخلي مګر دا د دې معنا نه لري چې د دې په خاطر چې زه هزاره دغه وساتم په اصطلاح راضي وساتم نو محقق به حتما دلته د کابینې معاوني او یا به رئیسي یا به دوستم دلته حتما رئیسي کنه په دا ازبکانو کې نور څوک نشته په دې تاجکانو کې نور څوک نشته په دې پښتنو کې نور څوک نشته په دې هزارګانو کې نور څوک نشته بالکل شته دا وطن یوازې د دغه خلکو نه دی چې دا شل دیرش کاله د دې وطن اجاره په غاړه اخیستې ده بالکل د طالبان غېږه خلاصه کړي د دوی په شمول دي خو ودې وایي چې موږ د کار اهل ته سپارو او د افغانستان د ټولو کور دی د احمدشاه د زوی په شمول د احمدشاه مسعود د زوی په شمول د دغه صالح په شمول د دې عبدالله په شمول د دې کرزي او د اشرف غنی په شمول دا وطن د ټولو دی راشي من تا جنگ به نه کوي خلک به جنگ ته نه مننه کوم ډاکټر صاحب له تاسو نه ډیره مننه هوتکي صاحب څرنګه چې طالبان په دې وتوانېدل چې نړۍ او سیمې ته قناعت ورکړي په هغه تصویر باندې چې دوی په اړه وړاندې سوی وه نن هغوی زړه ښه کوي دې ته چې طالبان وتوانېدل وضعیت امنیتي ښه کړي او موږ دې ته آماده یو چې همکاري وکړي ځینې وایي چې اشتباهات دې نه تکراروي تر اوسه سم روان دي په داخل کې به څومره دوی په دې وتوانیږي چې مختلفو جهتونو ته د دې قناعت ورکړي چې له جګړې لاس واخلي او خبرو ته راسي زه خوش دا اوس طالبان مشران ګورم دوی په مختلفو ځایونو کې د مختلف مشرانو سره ناستې ولاړې کوي دا اوس ما مخکې وویل چې په کندهار کې د ګل آغا شیرزی چې یو قومي مشر دی دا چې جنګسالار دی وایي څه کړي دي هغه لږه خبره ده په مشرقي کې په جلال آباد کې عادي دي نن دی چې کجور دوی سره ناسته درلوده ده هغه په حساب سره د طالبانو بیا چې ورته کړي دي د خپله عاج د بل د دې هغه اکا نمره څهیر شو اوس دا هغه دا کسان چې طالبان کوښښ کوي دا خلک راځي کې او د جنګ خلاص واخلي او دوی جنګ ونه کړي او دوی جنګ هم نه کړي په دې کې نو یو د پنځشنبې موضوع ده هغه فکر کوم چې په هغه کې ځینې نزاکتونه دي طالبان نه غواړي چې دا مسله د جنګ له لارې حل کړي
او کو غواړي چې دا مسله جنگ لري حق فکر کوم چې دا به وی په ورست کې سره کې مګر دا دی ځین زاقتونه چې افغاني دښمنۍ چې طالبان وو د احمد شاه مسعود درمز وجود لري دی نو غواړي دا لاس خپل داسې مشکاره کې بیا د کساد اخر مشکل استلا سره دا مسله ده ولې دی اوس فکر کوم چې دی ډېر څه اوس طالبان حکومت دی حکومت په مجموع کې حکومت وظیفه لري چې د هیواد ټول اشخاص او افراد ځان ته راجذب کړي او دا کار اسانه نه دی په خوانی دښمنۍ سوي دي په خوانی جنگونه سوي دي ولې بیا هم چې ګورم طالبان ډېر شر روان دي د دې زیاتره مشران عادي ګوري چې په هر ورځ دی ملاقاتونه لري هر ورځ د افغاني کسانو سره چې حکومت کې لوړ ټولي ور چارواکي و هغه ځان ته راجذبوي او تکي صاحب خپل مقابل لوري ته چې نن د جګړې خبرې کوي دوی ته څومره مسؤلیت راګرځي چې د دې وطن د دغه تیرو جګړو په خاطر چې نور خلک ستړي دي باید له جګړې تیر سي او خبرو ته راسي خو ما پیغام او د زپکم د افغانستان د خلکو پیغام دا دی چې نور افغانستان د جګړې توان نه لري افغانستان کې جګړه مفهوم نه لري په افغانستان کې جګړه ګټه نه لري د کچیرې په هر ځای کې مخالفت کیږي هغه پهله ځل چې دوی خپل خلک له لاسه ورکړي ځوانان له لاسه ورکړي بله فایده نه کیږي نن طالبان د یو قوي قدرت په توګه سره چې په افغانستان په ډېر لږ وخت موده کې ونیوي په کابل کې په افغانستان کې حاکمان شول او د امنیت ورستی پښتنه او تکی صاحب د طالبانو د قطر د سیاسي دفتر مشر تابه کابل ته راغله دلته له پخواني ولسمشر کرزي د مصالح علي شورا له مشر ډاکټر عبدالله او یو شمېر سیاسي او قومي مشران سره وکتل په دې کتنه کې نتیجه دا شوه چې تر ډیره پورې اته تر 90% د دې دواړو خبرې توافق یا نظر یو و دا څومره یو ښه زیری کېدلی سي د افغانستان د خیر راتلونکي لپاره اوس خو تاسو په دې چې ټول خلک په افغانستان کې سوله غواړي افغاني حکومت کې چې ځینې کسان وو هغه واکو اختیار درلودي او د دې ګټ په جګړه کې هغه نور نشته هغه نن د منځه ولاړ اوس کسان ټول کسان چې په داخله د افغانستان کې چې ټول زه فکر کوم دوی سوله غواړي د یو پر افغانستان حکومت غواړي د جګړې ستړي سوي دي زه فکر کوم چې نن ورځ د طالبانو او د کرزي او د عبدالله او د نور کسانو په منځ کې هیڅ تفاوت وجود نه لري هغه باید په افغانستان کې ژوند وکړي امنیت ضرورت لري دغه طالبان چې دغه د دې امنیت نیسي اوس د کرزي ټول امنیتي چارواکي یا امنیتي کسان ټول د طالبانو کسان دي د عبدالله غهاني خبره ده افغاني اسخط په ګرد سپیل دي او څه در نسته نو زه فکر کوم چې نور د اختلاف خبره هیڅ وجود نه لري ټول شان باید په اتفاقي نظر حل سي اتفاقي نظر وجود لري او ټول وجهه اوس ارسیو چې په افغانستان کې باید ډیره مننه کوم اوتکی صاحب له تاسو او ډاکټر صاحب شیرحسن له تاسو درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای سر ته رسیږي هیله ده چې سیمه هم خپل مسؤلیت د افغانستان په تړاو ترسره کړي تر څو تشویشونه رفع سي او طالبان هم په داخل او هم بیرون کې هغه څه چې اړین دي هغه ترسره کړي او هغه انتقادات چې اصلاحي انتقادات دي د ښې حکومتداري دپاره دا یو غیر مستقیمه اصلاحي مشوره ده یا مرسته ده چې کیږي دا په پام کې ونیول سي تاوده بحثونه پر همدې ځای سر ته رسیږي د خدای په امان لیدلو مو مننه